یاره فیض محمد پسې کور ته ورغلی وم کور کې خو نو او ډېر وخت کېږي لیدلی مې نه دی چې د جیل نه راخلاص شوی چې څه حالوالی دی څنګه به وي څنګه به نه راځه ته یې پټو کې وګوره هلته فیض محمد خو هغه لګېدی دی پټي کې ورځمه السلام علیکم فیض محمد صیبه ته خو الله داسې خفه یې ما نه ولې خیر خو ماړه دې سر ته دې وګوره السلام علیکم فیض محمده څه چل دی ولې ولې نو فیض محمد نه فیض محمد یم خو هغه وخت فیض محمد وم تا خو ظالمه زه په شرمونو وشرمولم جیل مې په سترګو نه ولیدلې دا واړه واړه چیلي به م پټول بس هلته منډه کو دلته منډه ولاړم ماړه غر کو تباه دې کړم رکشه ماړه ته رابېرالې ظالمه څومره مزې دي وکړې 3 کاله دې په کور کې روټۍ نه ده خوړلې جیل کې مې وخوړه او که نه دا ګټه د چا شوه هغه ډوډۍ تا لیدلې اثر رقم ډوډۍ د خوراکي هغه چې هر رنګه ډوډۍ مزې خو دې وکړلې مزې خو اوس زه ملامته شوم ته خود ملامته شو ولې زه په څه ملامت یم چې چرګان دې راوړه او غزلګونان به یې جب کې اچول هغه چېرته او هغه چې جیل کې یو داسې شلخت یو چکي رالی نیولې هغه څه شو دا خبره ورک شو بس ځه لکه نور مې تا سره نه لګي ځه لکه دا راځه یو زیات هم د سره نور نه کلیم هم د سره نه ویم دا دې قاني به بیا همدا دې قاني نه غورځوم شاته ځه هغه خو شاته در منه غورځولې وه سپینه جامه کې ما اغلا خو نو بس څه کوې نو انسان به هر قسم حالات راځي خیر دی دام پکې بل یو کار مې دا او دې ځانه نه ښه شی جوړ کړه ښه شی به وي او داسې به یې که نه چې سم ګیډي ګیډي نو ته ما سره دا کیلي نه کوه نه که نه داسې معمولي کار دی غټ کار ما درته ځو تا سره دلته نه نیواله دا بوتل نه دی دا بوتل دې بوتل د لاسه بوتلو کې څه شی دی دې بوتل کې چې هر شی دی دې بوتل خو ما منه جیل تیر کړ انډیواله دا شی مې د خوښ بس دا بوتل پوښتنه نه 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 ګوره د تعلیم ظالمه به برانه ما غشي جوړ پاکټونو د بوتل کې ډیره ګټه ده پرې دا کړ نه نه ته د خري مکه وکړه نه دا کنه د بادشاه لوري راوځه کنه اوس تعلیم ته دا وګوره مړه نو دا شي شي درا باندې شابه شپړې په خو در حضرت څنګهړیانو ګول کی ما د تعلیم مسلمان عملګری ته میو جو کور خالی کا خدای پلار کرولې او کور دې بس او نو ته په من کارخانه چلو دا دی باقاعده واټ شو هغه ټکی نه کویګه ما وایي چې شمته نه راولې ته مې کینه راولې ته کنه بس اړې په خله چې پنټونه راوځي دي کنه چې زل سوي ما دا زل دې ستونم دی ډاکټر مستوپی اوس خلبره ته چې خلک سوپی ډیګری دی ډي ډي تو یو ډي ډي ډاکټر مستوپی دی وسره ونه ویل کنه ډاکټر مستوپی ډي ډي او ډي ډي اس زانه به خبرې مکا وکړه زانه به خبرې مکو وکړه دا هیڅ مزیدار راځي حاضر دې دا به د ستاده خوخي اسیم وال خو دا وی وځو په دې څه په امداد چشته بار کار کوي دا دی خاصه ته ما په یو خبره پوي کا مخکې خو بچ سو غاړم وتی چې تیزونه خوري اوس په وته سمه اوس په داسې کارو کې ورجو ماسته باندې وایي ورجو ماسته خلاصې خلکو داخلي او بدا ورته ګرانی ده بس خدای دې پوي کنه مر سره مولي او د تمکین راولي او د تمکین اواز کې لږ تغیر راولي ګورې او دې ځل به وته ورجو ماسته باندې خو او کوم اواز کې همدا ساده اواز صحیح نه بس هغه ستا پورې اړه لري ښه او زه نه وته بیا چې ورجو ماسته ابدي د بدل راځي له وښه کېږي چا سره کار دی صحیح ده اسنه بیماران راځي نو په بس ته پوهېږي وایي کوئی ته ډاکټر یې ته نو اسې ډاکټر مستر خوړلي ډاکټر مستوفي څه شو ډاکټر مستوفي ته دلته څه کې ماسته پځې خفتي لګوم کنه ګوره اس روزګار نه نو ګوره چې راګنته کېنه مالته څه خلک را روان دي بیماران دي څوک په ګاډو کې دي څوک په ډراډو کې دي مري اوس ته پتا باندې زر راځه کېنه هله کېنه دې دا وځي مو اوس په دې به وجه له ما راځي ډاکټر صاحب ناس ته دې راځي راځه السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو سلسله دی راوسته بیمار دی کنه خبرې کې پیل شوی دی ټولې غړي خبرې کې مریض ما ډاکټر صاحب تباہ برباد
اوس مې ډاکټر ته راوستي اوس په ټیک ټاک غلی کېنه داسې ډاکټر له دې راوستم چې نه نر دی او نه ښځه ده دواړه دي بس خوله بنده کړه خوله بنده کړه ها ډاکټر صاحب د مریضتیا پوښتنه دې رانه ونه کړه چې ته مریض یې نو هغه خاص یم تباه او بربادي تپوس څه لرو ګوره سترګو نظر مې کمزوری دی په پوزه باندې سمه ساه نشم اخیستی سینه مې خرابه ده ګېډه مې خرابه ده خپې مې خوږېږي سر مې خوږېږي نو ته به ما له د کوم شي علاج وکړي قصابخانې ته کړی ټول ګډوډ دی ټول ګډوډ دی او ته هم ګورې نه بس مسخه دې راخوشي کې مړه بس پرېږده درته مې اول نه ویل چې معاف هم که خو بس نه م معاف کې قربان که په دې ډګرۍ باندې کوم ډاکټر راته ویل ای سی ډي او ای سی کې خو ډاکټر صاحب داسې کار وکړه چې اوس علاج مې علاج راله وکړه که نه دا اوس یو درته نه نه ته ونیسه لاس ونیسه لاس ونیسه دا څه شی دی دا ومږه لاسونه کې ها اوس او وینه سټېده سې وکړه دا د څه شي دپاره دی دا دې اوس ښه کوي په دې دی دا کومه دویه دي مخله پرته ده خو یو شربت ورله ورکړه که نه زرګون کې واله جزي وایه وایه ډاکټر مستوبي ډي ډي ایس ته د پوزه پاکه د مولا دي ووایه وړي هلکه شربت خو خوږ و ډېر اوس په دې طبیعت ګورې برابر شي او که نه ولیکه ورته دلته هله دلې شه لیکم کښېنه هلته که نو چې غلطه دوایي ونه لیکې که ته ولیکه زه بیا وخورم دا سوه ډاکټرانو ته لاړم او بس مې دوایي یو هم ډاکټر دی به دې سره به ټیک شي که نه نو بس که که نه څه کې ډاکټر صاحب پرچه مې شکوه ګزاره کوه که پرچه مې وشکول پرچه دا به بار والې او دا یو شربت خو ما درکړو ځه خو فرید ورکوي یوه که نه زه به تا ته یم ها څه دې ویلي ما ویلې چې لاړې که نه وریجې او ماسته به نه خوري وریجې او ماسته نو څه به خورم نور شیونه کم دي نه نو دا وریجې ماسته خو زما ډېر خوښ دي نو د دې نه به څنګه پرهېز وکړم هر څه دې ختم دي ها او وریجې او ماسته به نه صرف وریجې او ماسته وریجې نور هر شی به هر خورم بالا خوره زمونږ پیسو نه خوري نه دغه بس دې ځل راغلی ما معلومات به وکړم که ستا د وی سره خو مو بل ځل به ډبل ښه شوې که نه اوله کې څنګه سره کوم اواز یې به دغه دی بل ځل به ډبل پیس درکړم صحیح ده صحیح ده نه ډبل پیس راکړې دلته موږ خرچې کوو دلته خو ښځه وایه 100 روپۍ دې کېږي ځه 300 روپۍ پیس دی اوس لږ زیات شوی نه ښه 400 روپۍ پیس او د 500 روپو د ګزاره کوه ډاکټر 900 روپۍ کېږي سر ورکړه غریبي ده مړه یو ګرانیم ده بل تاسو ډاکټرانو هم داسې حل شروع کړی دی چې بس د سترګو نظر دې هم ټیک شو پیسې دواره سم شو ورکړه په نمبر کې ولاړ دي که نه سره کوم اواز یې و سم 100 روپۍ درکړم 900 راکړه ځه 900 والله کې 900 درکړم شربت بې تره وباسه اوس ویلې 300 اوس ویې 300 پیس دی او 400 500 د وایي شوه خو دا ټوله د وی به بیا ماله راکې ښه زه در کوم یې ځه ها زه د زرګون والا او دې کې ماله نورې پیسې راکړه بقایا راکړه نورې خو پکې نه خو کېږي ګوره یو خبره درته کومه چې د دوی سره دې ښه نه شومه که نه ګوره بیا به زه تا سره ګورم دې ته دې پیسې واله 2000 واله بس صحیح ده زه دا پرچه واله 900 ته اصل دې نورې م واغستې زه بس ځه نو دا د څه شي شو بیا به نه راځي دا مې دې یو ګوتر نه کړو وزه صحیح ده شربت خو دې ښه و خو دا خدای وکړي چې ښه کار وکړي ها نو سار نه یو بیمار یو بیمار هم کتلی هغې ته دې سترګې دي زر دې دلته کېښودې بغل کې کېښودې 1000 او 2000 پرېږده زه ځم زما لږ کار دی ته چېرته ځې لږ کار مې دی او بیماران چې راده چې په غور زر سره یې ته وګورې کښېنه اوس به څوک راشي مونږ ته خو هغه خپله ډګري مونږ خو درته مې ښودلي که نه چشمې ورته صفا کوه چې بیمار ته لږ صحیح ښکاري ستا نظر خو هسې هم کار نه کوي زه لاړم زه کښېنه اوس به څوک راشي مونږ له سله کار ګورې نه زه بس پام کوه ګورې ها او که نه لکه د مار خدای راولي او غشان دي بیمار لکه د مار السلام علیکم ډاکټر وعلیکم صاحب سلام په خیر راغی جی ډاکټر صاحب خی ټیک ټاک خیر
څنګه یې دې بوتلو سره داسې کرکټ مرکټ شروع نو سار کړی د دی؟ بیمار نور روان نو ما ویلې جار جار لکه د مار ما ته راوړ یو غټ دا شان جار او د بیمار. مار پرېږده دا خارخ را باندې لګېدلی دی او د سره ښه کېږي نه یو درې څلور کاله خو یې وشو ولې نو ډاکټر دوه مطلب نه ورځې ښه کړی شي د دنیا ډاکټران مې ولیدلی دغه ځای کې یو ډاکټر و دغه یې نوم و ډاکټر فیض محمد او ایچ ډي و که څه شی و هاي پروفیسر و تا ته وایم ډاکټر صاحب ولې خو دا د هغې سره مې دا خارخ خو نه شو چې سپېشلیسټ و یو دوه ورځې ښه شي په درېیمه ورځ بیا درکې کړم تباه او برباد یې کړم زه درته د ویلي کومه د خیره ښه دا د پیزو کار نه دی پوه شوې زه درته داسې د ویلي کومه د خیره سره چې ټیک ټاک د پیازو نه نه وایم د پیزو کار نه دی که دا نه د پیازو خبره به هغې هم کوله وی چې نو پیاز تا ونه ونه خوري. چې ډاکټر پیز محمد ښه ښه ایستی چې ډاکټر صاحب دا پرچه لیکي که د سکول پرچه لیکي دا څنګه چل دی دومره ورلاندې وتې خو ما پرېږده که نه نفتاله د ویلي کوم که نه دا ولیکه خو لکه ګزاره پکې بس وکړه نو داسې خولې کې خارخ ډېر خارخ خوند کړی کې- مخه دا وګوره دا خارخ کې خولې ته هم ګوښه وي همداسې ګړبېږي او که نه بس یو ډېر وخت وشو ډېر وخت ته به دا د وی راوالي ډاکټر صاحب ولې پوزه دې ماته شوه که څنګه چې؟ پوزه ده په داس دي د خیر دی دا بس دا ستا دغه مه مې دا پرچه به ولې دا د وی به ځان ته راوالي خیر دی خفه نه شي که دی خو دې خوږ نه شو نه نه بس خیر شو بس شو دا دا دې د وی سره به د خیر سره دې بس د وی ته به د خیره ټیک شو یو دانه داسې ډېرو ویلي دي نو بس یو سر دې نه واچو انشاءالله چې ټیک ټاک به وي. بوتل ټول ونسکي څنګه و ډېر تریخ و ډاکټر صاحب دا ولې خلکو ویل خوږ دی ته ویې تریخ دی دا بس بیماران نور هم راځي ښه بس پیس پیس ورکوه د خیر راځه پیس دې 100 روپۍ دی ډاکټر صاحب هماغه زوړ نه دغه وایم 300 روپۍ پیس دی او زوړ دې هم 300 روپۍ پیس و چیرته نو نه، زوړ دا پیس نه دی یو- که نه وخته نه همدلته ناست دي که نه دا هم دا اوله 300 روپۍ او دوی دا 50 د دوی خو تا نه راکړی هغه یو شربت دی راکو یو سر دی راکو نو څه کې اوسه دا بس دا دې مل دا راړم زه ورته زوري مننجه دی اړولې یا الله ندی باران کی وعلیکم سلام خیر خیر دی ټیک ډېر خوشاله نه سندرې وې او بس مهرباني ده الله کنه کوم باندې خو ډیر مریضان را مهربان کړي الله نری نری دا دې بیا سیخي دي دا شربتونه دي کنه دا ګوره دا شربت دی ته به دی زکام دی نه ته په خبره ولې نه پوهېږې ولې نه پوهېږم ګوره مخکې مې 3 کالو نه بوتلې جیل ته ما څه کړي تا څه کړي دي بس خلک راځي وروره به راسپېر دوایانې ورکې او وروره چا نه 1000 او چا نه 300 او چا نه 3.5 سوالې دا اوس څه شی دي به دې څوک پوهېږي یا لکه څه کوئ د سره سرجي دا لا بلا چې مال پرچه لیکلې و په ټول هسپتالونو او ځایونو کې وګرځېدم میډیکل سټورونو کې څوک به پیږي نه چې دا څه دي دا کومه ورته دا ته هېڅ چې لیکلي دي که نه بس هېڅ لیکلي دي خو څوک به پیږي نه داسې کار دی هغه خپل عمل ورسره وکړې بیا بیا جیل ته هغې نه پس بس لږ چاپي به یې کړو لکه د ډاکټر دروازه هم کھلا ہوا ده او مصطفی کیا ہوا وای مصطفی دا ولی مصطفی مستونه د شمړه جوړه کراوري شوبړه خو پولیس ټیم سره کړه ویښتان وګوره دا خلک راغلي د مې چې مزه هغه شی بیا راغلی هغه جیل ته چې وړي دا سره ټول بیماران وای دومره وګره به ولې تباو برباد تا سره خو ډېر ظلم زیاتې کړی دی خو دا تشمي دی شیشې درله وړي دي الله به ښه نیستمنانو ډاکټر راته راولي ما چېرته د هسپتال ته بوځه وړوکي راله جو جو خپلې ډاکټر یې که سوي یم که تاسو زه ډاکټر یم ته رانه ډاکټر جوړ کړی و زه چې ډاکټر وم د حال به مې اوس نو زه څه وکړم ته څه وکړي ته خو خپلې ډاکټر د خپل علاج په خپله وکړه که نه بیا وایي د خپل نه یم ډاکټر که نه خو تا ویلې چې ایس ایچ او ډي ډي ایس او پلانکې ایس اوس مې چېرته بوځه شابه چېرته دې بوځم ته رانه ځې وښیه وه دویان یې هغه یې ویوړي دا لکه چې ځناور راغلي وو مصطفی ختم در نه پاتې شو سر یې خوړلی دی یو 2 ورځې ارام وکړه ټیک پشي ټیک به شي چې را باندې کوم درمان ستا د لاسه سترګه مې هم نه ګلابي اختان پاتې شو سره